بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ګرانو زده کوونکو، الله جل جلاله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. ګرانو زده کوونکو، په پروني درس کې مې سورت ناس مکمل وویلو، هغه مو په حفظ سره یاد کړو او انشاءالله غلطي مو نه ده پاتې، ځکه سورت ناس مونږه په 2 ورځو تقسیم کړو تر څو ښه یاد کړئ، غلطی مو پاتې نشي او همدارنګې عربي لهجې سره هم اشنا شوي یاستئ. طبعا شاګردانو، ځان ته مو یو قاري انتخاب کړی. په افغانستان کې هم انشاءالله موږ ډېر ښایسته قاریان لرو. زموږ استاذ القراء قاري صاحب برکت الله سلیم چې ماشاءالله ډېره ښایسته لهجه لري، د هغه لهجه انتخاب کوي. او همدارنګې نور قاري صاحبان دي، معاون اول قاري صاحب ضیاء الحق یا عربي قاریان چې هر یو ستاسو خوښ وي هغه ځان ته انتخاب کوي او ستاسو لهجه هغه ته نږدې اوسي، نو د هغې د لهجې سره به تاسو قرآن کریم هم صحیح وایي او عربي لهجه مو هم اوسي. نو ګرانو زده کوونکو، زموږ او ستاسو نننی درس سورت النصر ده. کوم سورت ده؟ سورت نصر ده ګرانو زده کوونکو. نو راځو ګرانو زده کوونکو، سورت نصر ته زه در سره تکراروم، لیکمه همې هغه حروف سره اشنا کېږي، هم پکې هغه احکام د تجوید عملي کوو او بیا ورسره انشاءالله دا سورت اسانه ده. دا به ټول مکمل نن ووایو او حفظ به یې کوو، سبا ته به انشاءالله زه ګرانو زده کوونکو تاسو نه اورم. نو راځو ګرانو زده کوونکو، اذا جاء اذا جاء اذا جاء اذا جاء ما سره تکرار کړئ. اذا جاء نصر الله اذا جاء نصر الله نصر الله والفتح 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 إذا جاء نصر الله والفتح. ګرانو زده کوونکو، دغه الف چې مونږ ګورو حمزه د الف په شکل ده، ذال مو د جیبې په څوکه او 2 حرکته، جاء سلور حرکته یا 5 حرکته د مد اوږدوو. نصر الله نصر الله، صاد باندې صفیر کوو، را هم ډکه د الله نوم تم قاعده دا ویلې که الله د نوم څخه مخکې زور او یا پیښ راشي یا به ډک وایو. ول کم لام ده؟ لام لام قمری ده. فتح فتح آخر کې به همس جاری کوو. نو ګرانو زده کوونکو راسره تکرار کړئ. اذا جاء اذا جاء نصر الله نصر الله والفتح والفتح إذا جاء نصر الله والفتح. ورپسې آیت ته ځو ګرانو زده کوونکو. ورأيت الناس ورأيت الناس ورأيت الناس ورأيت الناس يدخلون يدخلون ورأيت الناس يدخلون. فاسره وی احکام. ورأيت رادك همزه یا زبر ای، ورأيت الناس ورأيت الناس تالی نون سره او لام لام شمسی، نون باندې 2 حرکته غنه، سین واضحه، ید ید قلقله ید خو، خا هم ډکه وایو، لون يدخلون لون، واو مده، نون باندې فتحه. ورأيت الناس يدخلون في دين الله
في دين الله في دين الله في دين الله في دين الله أفواجا في دين الله أفواجا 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 أفواجا. دلته ګرانو زده کوونکو یا ماده ده یا ماده ده د الله د نوم لپاره قاعده ویلې وه مخکې تیزیر ده نو باریکې ادا کوو دین الله اف دې باندې به همس جاري کوو شی همس واجا واجا واو ماده دوه زورونه چې راغله حالت د وقف کې به هغه په الف بدلو. نو تکرار یې کوئ ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. ورپسې آیات راځو ګران زده کوونکو فسبح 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 بحمد ربك بحمد ربك بحمد ربك بحمد ربك ربك. دلته ګورئ سینس چې کله دی با سره تړو با مشدده کوو با بیا د ح سره ح کې همس جاری کوو نفس به مو جاری اوسي. فسبح بحمد ربك را دکا واستغفر واستغفر فر فر واستغفره. دلته به مونږ او تاسو چې کوو ودرېږو نو څه رقم کېږي فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا إنه كان توابا. دلته نون باندې غنه کوو په ها باندې صله کوو اوږدې وایو د یو واو په اندازه الف مده ده تا د واو سره جنګوو واو مشدد شونډې پې اوږدوو توا توا با دا دوه زرونه په الف بدلوو. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ګران زده کوونکو راسره تکرار کړئ بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إنه كان توابا. ګران زده کوونکو دا سورت نصر ده کوم سورت ده سورت نصر ده چې دا اسانه ده انشاءالله مونږ به یادوو
خو دا شیان چې ما تاسو ته ویلي دا به ځان سره تکراروئ. شی به کوئ دا چې ما سره هلته تاسو تکرار وکړو په دې اکتفا نه کیږي، بلکې تاسو به کور کې په دغه غټو موبایلونو کې یو قاري ځان ته پیدا کړئ او د هغه سره به د معلم په طریقه تکراروئ. نو ګرانو زده کوونکو زه وایم او بیا هم خپل نصیحتونو ته دوام او ادامه ورکوو. ګورئ زده کوونکو په یو ځل تکرار سره دا تاسو ته کفایت نه کوي. ما مخکې هم تاسو ته ویلي که تاسو دا هلته ما سره تکرار کړئ او کور کې بیا نه تکراروئ نو دا صحیح نشئ یادولی. ګرانو زده کوونکو کوشش به دا کوئ چې کور کې به تکراروئ، ځکه وایي چې د هغه سړي چې الفاظ صحیح دي او د هغه سړي چې الفاظ صحیح نه دي نو امام محمد بن الجزري وایي چې فرق څه شی ده چې هغه په خپله ژبه باندې ریاضیت وکړي، په خپله ژبه باندې پریکټس وکړي، په خپله ژبه باندې هغه خپله خطا تکرار کړي او هغه خطا خپله اصلاح کړي. نو چې کله اصلاح کړه او د اصلاح کولو کوشش وکړو او په ژبه باندې کوشش کوو نو د دې حروف به صحیح کیږي او همدارنګې به دا بیا موږ دې ته ورسوي چې د رب العالمین امر به مو په ځای کړی وي، هغه دا چې قرآن کریم به په تجوید وایو، په څه شي به یې وایو؟ په تجوید به یې وایو. ورپسې ګرانو زده کوونکو عربي لهجه ده چې عربي لهجه باید کوشش وکړو چې یو قاري ځان ته انتخاب کړو. کوم قاري چې ځان ته انتخاب کړ د هغه لهجه مو نیوله نو بیا به چې لوی شو نو زموږ په لهجه کې به کوم تکلف نه اوسي. نو ګرانو زده کوونکو زه وایم او ورته متوجه اوسئ. سورت وایم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. ګران زده کوونکو دا و زموږ او ستاسو نننی درس چې سورت نصر مو وویلې. نو ګران زده کوونکو په اخره کې مو په رب العالمین سپارم. ومن الله توفیق.